یو افسوسناکه واقعه په خیبر پښتونخوا کې رامخې ته شوې ده. یو ښکلی ځوان په بېدردۍ سره قتل شوی دی. په هغه نه واړه 15 بچي هم پاتې شوي دي چې په دغه کې 4 لورګانې دي او یو ماشوم کشری زوی دی. دا واقعه څنګه رامخې ته شوه او دغه ځوان جان سړی څنګه مړ شو، ویډیو را سره پوره وګورئ. خوږو دوستانو، که تاسو کتلي وي نن سبا زموږ په پښتنو په معاشره کې مرګونه ډېر زیات شوي دي او هر سړی د ټوپک او د تمانچې سره شوق لري او په نسه خبره باندې مرګونه کوي. خوږو دوستانو، د دې واقعه په باره کې داسې ویل کېږي چې د دې هلک سره یو جینۍ را تښتېدلې وه. هغه جینۍ چې د دې هلک ورور پسې کور ته راغلې وه او د دې هلک ورور بیا هغه خپل ورور او خپل ورندار چې د دغه هلک پسې راغلې وه هغه یې پولیسو ته حواله کړي او عدالتي کار یې کولو چې ویل یې د دې دواړو په عدالت کې نکاح وشي او روغه هم وشي. خو وایي چې د دې د عدالتي نکاح نه بعد چې هلک جیل خوړو او جینۍ خپل ورونو بوتله صحیح نه ویل چې آیا دا به مونږ یا تاسو لا نوره نه درکوو او یا به مونږ بل ځای کې ورکوو. وایي چې هغه یې په پنجاب کې ورکړې ده او د هغې چې کله مونږ تپوس کولو وایي چې هغه مونږه ورکړې ده. د نکاح یو سره تړل شوې وه په عدالت کې، د هغې نه بعد یې بله ورکړه او وایي چې د دغه هلک دغه رور یې هم قتل کړو. د جرګو کولو نه بعد هم دې کسان ورپسې جرګې وکړې چې موږ دا خپله ښځه راکوئ او موږ تاسو سره روغې کولو ته تیار یو، خو تاسو موږ سره روغه وکئ چې دغه بدبخته خلکو ورسره روغه نه کوله او په هر وخت کې دې کسانو روغه هم ورلېږلې ده، جرګه یې ورلېږلې ده چې د جرګې خبره یې هم نه ده منلې او دغه د 15 بچو پلار یې پکې قتل کړی دی. خوږو دوستانو، نن سبا داسې مرګونه ډېر زیات شوي دي چې د جینۍ په سر باندې قتل وشي. دې قتل ته د غیرت په نوم قتل ویلی شوی دی او دغه رنګ ورکړلی شوی دی، خو دغه د ګل غوندې سړی پکې هم مړ کړو او د هغه بل ورور خپله خودکشي هم کړې ده چې ځان یې خوږ کړی دی او هغه هم اوس په کټ کې پروت دی او ګرځېدلی نشي. خوږو دوستانو، الله دې په موږ پښتنو باندې رحم وکړي او الله دې وکړي چې د دې ناروغه وشي او نوره خون خرابه پکې ونه شي.